فمدي توګه نړیوال لارښود هغه چاته ویل کېږي، نړیوال رهبر هغه چاته ویل کېږي چې د هغه لارښوونې د ټول بشریت دپاره او تر قیامت همیشه، او هغه یوازې فلسفه نه بلکې عملي تطبیقي بڼه هم ولري. رسول الله صلی الله علیه وسلم په درویشتو کلونو کې په جزیرة العرب کې بتپال جاهلیت ړنګ کړ، او هلته قرآن حاکم و، قرآن واکمن و، قرآن بې واکه نه و. لکه دا اوس چې د الله پیام بې واکه ده، د اسلام دښمنانو استعمارچانو له واکه غورځولی دی، او امت په جهل د جهل په تورو تیارو کې اوسیږي. نو هغه وخت کې داسې نه وه، قرآن به چې نازل سه په عملي ژوند کې به و. له ام المؤمنین حضرت عایشې نه پوښتنه سوې چې نبی سم اخلاق څه و، نو هغې ورته فرمایلي وو چې کان خلقه القرآن، د رسول الله اخلاق قرآن مجید و، د اصحابو کرامو اخلاق زندگی چې وه نو هغه قرآن وه. تا به فکر کاوه چې صحابي به په ځمکه ګرځېدلو، تا به فکر کاوه چې قرآن دا ژوندی قرآن دی، نو هغه ژوندي قرآنونه. الله تعالی دې وکړي چې موږ داسې نسل ولرو چې د قرآن ژوندۍ نمونې او د قرآن ژوندۍ نمونه موږ ملتونو ته وړاندې کړو. زه د درس په پای کې د درس لنډیز وړاندې کوم. له اسلامه مخکې په نړۍ کې وحشت او توره تیاره وه. هلته اعتقادي، سیاسي، اقتصادي، اخلاقي او اجتماعي فساد و. له شرقه نیولې بیا تر غربه، له شماله جنوبه، ټوله ځمکه په شرک، په کفر، په بتپالنې او په همدې توګه په مرپرستۍ، په اورپرستۍ، په ګوپرستۍ او د شاهانو او د پیغمبرانو په عبادت باندې بوخته وه. په همدې توګه بې حیايي، زنا، قمار، لوس لپړ ګرځېدل، د لوڼو ژوندي ښخول، او په قوم، ژبه، مال په دې باندې ویاړ، نو دا اجتماعي لحاظ باندې ولسونه ټوټه ټوټه وو. قومي، ژبني، نژادي توپیرونه نو په ملتونو کې موجود وو. په همدې توګه په سیاسي لحاظ باندې په عرب قوم کې هلته یو مرکزي نظام نه و، خو په ټوله نړۍ کې روم او فارس کې شاهي امپراتوري وې. شاهانو د خدای حیثیت درلوده، او هغه شاهان چې و نو دا به میراثي شکل باندې به حکومت په دې کې انتقالېده. په همدې توګه په اقتصادي لحاظ باندې حرام و حلال نه و، او ټولنه په طبقاتو ویشل شوې وه. هلته به انسانان ختیدل، غلامان او په همدې توګه اشراف داسې وه. په همدې توګه د ملتونو د شتمنیو یو په درې برخه دا د سلاطینو وه. د ښځې وضعیت په تعلیمي لحاظ، په اجتماعي لحاظ پرېوتی وه او سپکه سپانده وه. د روم سهار څرک راغی، الله تعالی نړیوال نبی، نړیوال ناجی، نبی اسلام الله پاک راولېږه. هغه په دیارلسو کلونو کې په مکه کې د قرآن شمه بله کړه، د توحید شمه یې بله کړه، د بتپالنې قباحت یې پیل کړ، او دغه یو فکري بدلون و. نبی صلی الله علیه وسلم له هر څه نه مخکې د الله عظمت د ولسونو په زړونو کې واچوه. د درویشت کاله نبی اسلام ستړی ستومانه ژوند وکړ، او بیا دغه یو اخلاقي بدلون و. د اخلاقي فضایل او احکام نازل شو، او په همدې توګه د اسلام انقلاب یو اجتماعي بدلون و. په تور، په سپین، په رنګونو، په نژادونو باندې قرآن ګوزارونه وکړه، او په همدې توګه دا یو اقتصادي بدلون و. فیوډالي او د پانګوالو نظام، سود، احتکار، دوکې پای ته ورسېدې، او دا یو بهترین د عدل او د انصاف نظام رسول دنیا ته راوړ. په همدې توګه دغه یو سیاسي بدلون و، او دغه یو علمي بدلون و، او په همدې توګه دا له رهبانیت سره د مقابلې بدلون و، دا د وحشیانه جګړو د سمون بدلون و، او په همدې توګه دا د ماده پرستۍ، د مال پرستۍ، د دنیا پرستۍ په خلاف نو یو بدلون و. نو ویلی سو چې نبی صلی الله علیه وسلم د ټولې نړۍ د ملتونو سردار دی. د نړۍ د سردارۍ دپاره لومړی معیار دا ده چې هغه د کوم خاص قوم ښېګڼې په نظر کې نه ساتي، لارښوونې به یې نړیوالې، او خاص ملت ته به خیرخوانه وي، بلکې د ټولو ولسونو د هدایت ځلانده ډیوه به وي. او په همدې توګه د ده لارښوونې به فلسفیانه نه وي، چې یوازې تشه فلسفه وي او عملي بڼه ونه لري. نو رسول نبی اسلام قرآن کریم حاکم کړی و، قرآن واکمن و. نو دا خو درس په پای کې زه پوښتنې وړاندې کوم. د اسلام نه مخکې په نړۍ کې اعتقادي، اخلاقي، اجتماعي، سیاسي لحاظ، اقتصادي لحاظ نو وضعیت باندې رڼا واچوي. بل د روم سهار څرک چې راغی، نو څرګنده کوي چې دغه یو فکري او اخلاقي، اجتماعي، اقتصادي او سیاسي بدلون و. په همدې توګه دغه یو علمي بدلون و دا څرګنده کوي، او څرګنده کوي چې نبی صلی الله علیه وسلم نړیوال لارښود دی. د نړیوال لارښود ستاندرد واضح کوي چې څوک نړیوال لارښود کېدای شي.
نوزبم ديك تفاكم وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.